د ځمکې نه په فاصله کې وي، لکه 15 کروڑ کیلومیټر لري چې کوم نور دی، نو دا په 8 منټ نوري سال باندې دی. 120 کروڑ کیلومیټر لري چې کوم شی وي، نو دا به د یوې ګنټې نوري فاصله باندې وي. یوه ګنټه 120 کروڑ کیلومیټر لري چې کوم سیاره ده، کومه ستاره ده، کومه کهکشا ده، نو دا به صرف یوه ګنټه نوري سال په فاصله باندې وي. سوچ کوئ چې د یو کال نوري فاصله به څومره وي، سوچ کوئ د 100 کالو نوري فاصله به څومره وي، سوچ کوئ د 1000 کالو نوري فاصله به څومره وي، سوچ کوئ د 1000000 کالو نوري فاصله به څومره وي، د 1 کروڑ سال نوري فاصله به څومره وي، د 1 ارب سال نوري فاصله به څومره وي، او د 10 ارب سال نوري فاصله به څومره وي. الله اکبر. بس د انسان عقل په دقه ځای کې ودرېږي، په ځای باندې منجمد شي، کالکولیټر یې کار پرېږدي، د ذهن کالکولیټر پکې کار پرېږدي، نو بیا به ته څه وایې چې په کوم کالکولیټر باندې به داسې زده دا به ته چې کوم دی نو ناپ کې. د الله کائنات ډېر وسیع دی، د الله کائنات ډېر وسیع دی، او تر اوسه پورې پکې لا دا ساینسدانان لګیا دي، دوی پکې لا چې کوم دی نو ایجادات کوي، مخ په وړاندې روان دي. مودودی صاحب په یو ځای کې لیکلي دي دا دجال چې کوم دی نو دا افسانه ده، ان لله و ان الیه راجعون. ولې وایي چې دا دجال چې په کومه جزیره کې دی نو دا څنګه چل دی؟ هغه جزیره لا تر اوسه پورې چې کوم دی نو 1400 کاله تیر شو، هغه جزیره چا معلومه نه کړلی شوله، یعنی د هغې د نه معلومېدلو د وجې نه چې په 40 صحیحو احادیثو کې د دجال د وجود کوم خبر راغلی، ته به د هغې نه انکار کې؟ عدم علم خو په عدم وجود دلالت نه کوي. اوس چا معلوم نه کړلی شو، د هغې معنا خو دا نه ده چې هغه شته دی نه. آیا د کایناتو د هغې چې کوم دی نو ذره ذره تر اوسه پورې هر چا معلومه کړې ده؟ نه. اوس لا لګیا دي ساینسدانان، او هغې وایي چې دلته کهکشا را برآمد کیږي، او هلته فلانکی را برآمد کیږي، او نوې نوې چې کوم دی نو دریافتونه کیږي، ډسکوریز کیږي. نو د قرآن د احادیثو دا غی د صحیح احادیثو دا غی د یو پیشنګوی نه انکار کول صرف په دې بنیاد چې را هغه جزیره خو لا تر اوسه پورې معلومه نه شوله، دینه خو معلومیږي دا چې دا دجال وغیره د افسانې دي. افسانې افسانه ویل کیږي جوټی کہانی ته. ان لله و ان الیه راجعون. تاسو پوه شولې په خبره باندې؟ دا یو ډیر غلط سوچ دی. ګورئ خان، نو دا نور دا په 15 کروڑ کیلومیټر فاصله کې دی د دې ځمکې نه. د نور په سر باندې چې کومه ګرمي ده، کوم حرارت دی، ساینسدانان وایي چې هغه 6000 درجه سینټي ګریډ دی. څومره؟ 6000 درجه سینټي ګریډ دی. دا اټمبم چې په کوم ځای کې ورتاو شي که نه، دی په هغه ځای کې 4000 درجه سینټي ګریډ هیټ او حرارت جوړ کړي. دا خلک وایي په دې اټمبم باندې دا عرصه څنګه چې کوم دی نو ختمیږي، دا څنګه شی دی؟ دا په جاپان باندې چې کله امریکې ورته وکړو نو 4000 درجه سینټي ګریډ ګرمي یې پیدا کړله، نو د هغې سره اوسپنې هم ویلې شولې، ګټې هم ویلې شولې، سیمټ هم ویلې شو، په کره ارض باندې چې کوم شی ځو هغه ټول په ټوله ویلې شو. په دې دغه کې څه بل څه شی نشته دی په دې اټمبم کې. په دې کې دننه صرف او صرف هغه ګرم ګیسونه دي چې د هغه د ماحول درجه حرارت اوس په 100 سینټي ګریډ کې خو چې کم دی نو ګویا کې دغه په جوشیدلو باندې شروع شي، اوبه په جوشیدلو باندې شروع شي، نو 1000 سینټي ګریډ به بیا څومره، نو 4000 سینټي ګریډ به بیا څومره. تاسو پوه شولې په خبره باندې که نه؟ د نور په سطحه باندې 6000 درجه سینټي ګریډ حرارت دی. اوس ګورئ خان چې دا په دومره لرې فاصله کې الله ساتلی دی، نو په سخته ګرمۍ کې د 12 بجو په ټایم کې د افریقي په صحرا کې چې انسان ولاړ وي، تاسو به لیدلي په دې کویت کې په دې بعضې ملکونو کې د نور په ګرمایش باندې اکثر په دې روډونو باندې چې کوم ټرافیک اشاري وي هغه ویلې شوي، لیدلي مې چېرته که نه؟ د ګاډو دا مخې ته چې کوم بمپرې لګېدلي دا پکې ویلې شوي. هسې سوچ کوئ که فرض که الله رب العالمین دا په دې یو مناسب اندازه کې دا نور نه ساتلی، او دا نور د دقې خپل ځای نه لږ غوندې نور دې کره ارض ته لږ رانږدې شولی، د انسانان به ژوندي پاتې شي؟ وقدره منازل.
دا دا الله رب العالمين دا کائناتو اغا حسن ترتیب دے اغا حسن تنظیم دے او دا خلق وی نا دا دا دماغی پا شکل کی پا وجود کرا غلی دا دی سوک پیدا کول کے پیدا کون کے نشتے دے استغفر اللہ العظیم خوا نو بہر حال فرمائی هو الذي جعل الشمس الله رب العالمين هغزات تے جی پیدا کڑے دے الشمس ضیاء ان گرزولے دے الشمس انور لرا ضیاء ان خاوند رنا جعل دا دل تے جی کم دے نو مرکب دے خوا تاس پوشلے پا خبر باندے کنا چکل دا متعدش دو و مفعولین تا نو دا جعل کم یووی مرکب وی خوا او چکم یو یو مفعول تا متعدش نو اغسوی بسیط وی اغا پا مانا دا خلق سر وی خوا مانا چا سر وی نخلق سر وی خوا هو الذي جعل الشمس او جعل مرکب پا مانا دا سیر سر رازی خوا تاس ویلے دے کنا هو الذي جعل الشمس الله رب العالمين ها غزات دا دلیل علوی دے خوا اس بیا دا سفلینا دلائل بیا چرتا او خطل علوی تا ور او خطل خا هو الذي الله رب العالمين ها غزات تے تا اس تمام مخ کی ویلو خا پا دی صورت کی پینزیش دلائل چی کم دینو اغا عقلی دلائل دی خا دا اللہ پا وحدانیت او دا اللہ پا خالقیت باندے نو پا غی کی یو دلیل دا ہم دے الله رب العالمين ها غزات تے جعل الشمس چی گر زولے دے نور لرا زیاءن رنا خاون د رناگانو د رنگونو والقمر او ګرځولې د سپوږمۍ لرا نورن څه شی دا الله رب العالمین نور ګرځولې دی ښه رڼا یې ګرځولې ده وقدر هو اندازه کړی دی الله رب العالمین دی هر دواړو لرا هر واحد د دې دواړو لرا وقدره وقدر كل واحد دا هو ضمیر چې کوم دی نو كل واحد ته راجع دی ښه نو دا هر یو د دې دواړو نه الله ګرځولې دی اندازه کړی دی الله رب العالمین منازل پاغ منزلونو باندې الله ورله یو اندازه کې چې کم دی نو د پریوتو ځایونه مقرر کړي دي نور چې په کم ځای پریوځي هغې ته منزل ویلی کیږي سپوږمۍ چې په کم ځای پریوځي هغې ته څه ویلی کیږي هغې ته منزل ویلی کیږي د هغې د کوزیدو ځای دا الله رب العالمین د دې دپاره د پریوتو د پریوتو ځایونه ورله الله رب العالمین مقرر کړي دي ښه نو ماته وګورئ دا ولې لتعلموا عدد السنين والحساب دې دپاره چې تاسو د کلونو د هغې چې کم دی نو شمار معلوم کړئ پوه شولې په خبره باندې که نه نو ګورئ سپوږمۍ به چې کم دی نو ګویه کې شروع شي نو په وړمبني ورځ باندې چې کله دا چې کم دی نو ګویه کې په ماښام کې پریوځي نو تاسو ته اندازه لګي چې هلکه دا د دې میاشتې وړمبۍ ورځ ده نو شروع شي خلک یې په ماښام کې ګوري که نه منزل کې ګوري که نه مطلع کې څوک نه ګوري ښه تاسو پوه شولې په خبره باندې منزل کې ګوري سبب د علم چې کم دی نو ګویه کې د شمیر هغه منزل دی ښه د کوزیدو نو خلق وایي هلکه ماښامۍ دی راځئ چې وګورو دې کمر ته وروخیجو سپوږمۍ چې کم دی نو وګورو نو هلته ورپسې هغه کاکا لویه تر توړۍ راغستي روی ته هلال والا پوه شولې په خبره باندې که نه او هغه په کیم لګیایي هغه په کیم ګوري نو دا چې په نظر باندې راشي نو مونږ وایو دا وړمبۍ ورځ شوله نو شمار شروع شي دویمه درېمه څلورمه ورځې سوا کیږي نو اندازه لګي سړي ته د سپوږمۍ ښه نو څوارلسمې ته دا بدرې کامل شي مونږ وایو لکه نن د څوارلسمې شپه ده ځکه دا سپوږمۍ بالکل چې کم دی نو دا برابر ده نو په دې سره مونږ شمار کوو د میاشتو نو چې بیا دولس میاشتې کله پوره شي نو ان عده الشهور عند الله 12 شهرا نو دا دولس میاشتې چې کله پوره شي نو کال پوره شو نو د دې سپوږمۍ په اندازه باندې په شمار باندې د کلونو حساب مونږ معلومو د چا حساب مونږ معلومو د کلونو حساب مونږ معلومو تاسو پوه شولې په خبره باندې د دې وجه نه دې میاشتې ته قمري مهینه ویلی کیږي څه ورته ویلی کیږي قمري مهینه ورته ویلی کیږي اسلامي میاشتې چې کومې دي نو دا قمري دي ګورئ ښه شمسي نه دي ښه تاسو پوه شولې په خبره باندې که نه ځکه په دې قمري باندې هر څوک پوهیږي او په دې شمسي باندې صرف اعداد و شمار والا چا چې علم فلکیات ویلي که نه دا فل قدس مولي صاحب پوهیږي مونږ پهم پخپله نه پوهیږو او په دې قمري باندې په ګړیاله کې یو کاکا دی هغه وایي ما لیدلی دی دقه شانتې ده بابو صاحب دی عیشا باسي جزاک الله نو هر څوک پرې پوهیږي هر څوک یې لیدلی شي په دې کې څه زیات علم ته ضرورت دی وجنه الله عام خبر ذکر لتعلموا عدد السنين تاسو ټول پخپله په دې باندې چې کم دی نو د کلونو د
شمیر د میاشتو چې کم دینو حساب کتاب تاسو په خپل په دې باندې معلومول شي په دې کې څه تعلیم ته ضرورت نشته دی نه په دې کې نوې ټکنالوژي ته ضرورت شته دی تاسو په شلې په خبره باندې او د میاشت حساب کتاب چې شروع کیږي نو د ټکنالوژي په دغه سره باندې شروع کیږي خاصومو لرؤيته و افطروا لرؤيته رؤيت له اعتبار ده ستاسو د ټکنالوژي جدید تحقیق او دیل اعتبار رؤيت له اعتبار ده تاسو په شلې په یو کس ویني جمع غفیر ویني دا غي خپل خپل چې کم دینو ګوي کې شرایط او ضوابط چې کم دینو فقها د لیکلي دي او بیا چونکی شریعت د میاشتې او د کال د معلومولو د پاره دا د سپوږمۍ چې کم منزل دی دا یې سبب جوړ کړی دی د دې وجه نه قمری میاشت په میاشتو کې کومه میاشت معتبر ده قمری میاشت معتبر ده تاسو دې خبره باندې ورسېدلی که نه نو چې په کوم ځای کې اربعة اشهر و عشرة راغلی دی مثلا والمطلقات يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرة والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرة ندغل تدا أربعة أشهر مراد قمري مياشتري خام سمياشتري قمري مياشتري كم زي كده قال بحث راغلي لك حولاني حول زكاة تبارا قال نمراد دلتا د شمسی میاشتو چې کم دینو کال نه دی مراد ګورې ها تاسو به خبر منه ورسله کنه حولانه حول جراشی نو ست نه مراد دی د قمری او میاشتو حولانه حول درنه مراد دی ها تاسو په شلې په خبره باندې شمسی او قمری میاشت خو پیژنې کنه شمسی او قمری میاشت محرم نه شروع شي دا قمری میاشت محرم دی سفر دی ربیع الاول دی ربیع الثانی دی جمادی الاولی دی جمادی الثانی دی رجب دی شعبان دی رمضان دی شوال دی ذی قعده دی ذی الحجه دی او شمسی میاشت پیجنه جنوری فروری مارچ اپریل مئی جون جولای اگست ستمبر اکتوبر نومبر دسمبر او د دې د منځ نه د وسط نه د مارچ د دې 15 نه چتر شروع شي نو د اپریل په 15 باندې ختم شي نو بیساک شروع شي نو د مئی په 15 باندې ختم شي نو جیټ شروع شي نو بیا د جون په 15 باندې ختم شینو اړ شروع شي نو بیا د جولای په 15 باندې ختم شینو ساون شروع شي نو بیا د اگست په 15 باندې ختم شینو بادرو شروع شي نو بیا ورپسې اسودې بیا کتک دې بیا مگر دې بیا پودا بیا مهد بیا پګند دې د مشرانو تخلیب موریدلی کنه بیا پودا دا مهد دا اړ دې دا موریدلی دې کنه شاباس دا ګوره شمسی ته بار سره دی خان ولې قدوس مولوی صاحب داسې ده برجونو په اعتبار سره دي ماشاءالله بارک الله قدره منازل خا او په پښتو کې چې کم دی نو ګویا کې د قمری میاشتو له موږ په پښتو کې نمونه کې خودلی دي ګوره خا د محرم ته موږ په پښتو کې آسان وي د سفر ته سفر وي د ربیع الاول ته وړمبی خور وي ربیع الثانی ته ورستی خور وي جمادی الاولی ته درېمه خور وي جمادی الثانی ته څلورمه خور وي رجب ته زبرګ وي او شعبان ته سوي شو قدر وي دا سمیاشتا دا شو قدر دا او رمضان ته روجه وي او شوال ته وړو کې اختر وي او ذو القعده ته د خالی میاش وي او ذو الحجه ته د لوی اختر میاش وي دا څه ده کنه شعباس نو دا الله رب العالمین چې کم دینو ګویا کې دا د حساب کتاب د پاره دا منازل دا مقدر کړی دی او دا مقرر کړی دی خام تاسو په شلې په خبره باندې نن سبا زمونږ اوستاسو دی ځوانانو له خو بالکل اړو دا اسلامي میاشتې اړو معلومې ورته نه دي پوه شولې په خبره باندې ټول په ټوله بس همدقه په دی مارچ اپریل باندې روان دي د اسلامي میاشتو ته اړو بالکل څه علم ورته نه دا افسوس دی په دې خبره ټول علوم الله رب العالمین مونږ مسلمانانو ته راکړي دي خو کاش چې مسلمانانو خپل علوم چې کم دی نو دا نورو خلکو ته پرېښودلي دي حضرت سید حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ ویل ہندوستانیوں فرنگیوں سے جو چیز لینے کی تھی وہ ہم دے گئے دا فرنگیان نہ چکم سیز دا قبض کولو دا واپس اخستلو اگا ورت مونگا پری خود اگا چکم دینو علمی تحقیقات تھی سپین دا قرطبی دا اندلس دا حکومت نورس تو زمون طول علوم چکم دینو یورپ تپاتشو مغرب تپاتشو اور جو چیز دینے کی تھی وہ ہم لے گئے داغی مغربی طرز معاشرت
السلام پځه السلام علیکم پځه باندې هلو پوښلې په خبره باندې کنه دا غیغه طرز معاشرت اغه اغه ته د پری خودلو نه غته لمنګه حاصل کو بس پوښلې په خبره باندې کنه د دیو جن علامه اقبال با کلا کلا د ډیر زیات چې کم دینو خفغان د وجنه او د ډیر زیات مایوسی د وجنه وای ویل وہ علم کی موتی کتاب اپنے آبا کی جو دیکھا یورپ میں تو دل ہوتا ہے سی پارا اللہ دے آغا دور بیا دے مسلمانانو ترا نصیب کی چہ آغا علمی تحقیق و جستجو آغا اللہ بیا زمونگا امت مسلمہ ترا نصیب کی فرمائی هو الذی اللہ رب العالمین آغا ذات تے جعل الشمس چہ گرزو لے دین ورلا رازیہ ان رنا والقمر او سپگمی لرا نور النور وقدره منازلہ نو یا خدا دا قدره قدر كل واحد تاس پوشلی پا خبر مانگی یا بعض مفسرین لکلی دی دا هو زمیر صرف دی قمر تراجع دی خان اللہ رب العالمین صرف اندازه کڑے دی دق سپگمی منازل پا منازلو باندی دا اللہ اندازه کڑے دی نو ما تو گوری اے اندازه چی کی گی نو دا دا حکمت او دا تدبر نا دق چکم دی نو تخلیق سر کی گی دینا معلومی گی دا چی دا از مکہ و دا اسمان چا پیدا کری دی پوشو لی بخبر مندی کو دا دا دماکی پا شکل کی پا وجود کی راغلے وی نو بیا با دا پا اندازہ باندی پریوطل را خطل تا سنو تا پوسکو دا با پا اندازہ پریوطل را خطل بیا دا دی سپگمینا او دا دیل نورنا دا دینا چا شمسی او یا قمری اوقات معلوم اولی شو دا تنیش معلومی نلی خواه نو دا چه معلومی گی دا دا دی خبری دلیل دی چه دا اللہ پا یو دیر حسن تنظیم سرا حسن تخلیق سرا پا وجود کرا وستی تس پوشو لی پا خبر باندی کنا نو دا یورپ آغا فلسفہ آغا پا دی باندی چه کم دینو رد شولا قدرهو منازلا آغا فلسفہ رد شولا او دا دی پا خبلا هم منی انتہا انی منی ابتدا انی نمنی تس پوشو لی پا خبر باندی نو فرمائی لی تعلمو دی دا پارا چی تاسو اپی جنی عدد السنین اشمار دا کلونو والحساب او دا حساب ما خلق اللہ ذالک الا بالحق لی تعلمو عدد السنین والحساب دی وجن فقہاو یو دیر عجیب خبر لکلی دا او حقا دا چی قمری حساب چی کم دینو گوئی که دا دا مسلمانانو پا زمہ بانی فرض کفایا دا زکر پا دی سر مدار دا امور شرعیه و دی انحصار دا امور شرعیه و دی تبا دا قربانه دا پارا دو کال چی حسابه دا ساروی نو دا با دا جنوری فروری پا حساب سر نی حسابه گو ریخا تس بی خبر ماندی پویگی دا قربانه دا پارا شپگ میاشتی جی تبا گڑ گڑوری کی حسابه کال حسابه پینزه کال حسابه دا با تو پا قمری حساب سر حسابه خواه زکاة کچھ حولان حول حسابه نو دا پچاس سر حسابه قمری حساب سر بھی حسابه خواه او ابتدائی یا انتہائی مدت البلوغ دا چھتا ثابته دا با پا قمری حساب سر ثابته پا شمسی سر نا خواه دا شرعی مسئلہ دا گولی دا ازدک ای خواه تا سنو بخلق تپوس کی دا مسائلو کا نا دا مسئلہ بازدک ای خواه دا چونکہ پا دے بانے مدار دا احکام شرعیہ ہو دے دا دے وجنہ دا دے زدکڑا او دا دے پا امت کے باقی پاتے کی دل فقہاو لکلی دی چہ دا سیدی اللہ کدا فرضی کفائی دی خان نو کنور سو کی زدکی یا کن زدکی کنور سو کی عصاب لگی یا کن لگی اہل علم لپکار دا چہ کم از کم دا اسلامی و میاشتو چہ کم دینو عصاب کتاب اگا باقی اساتی و اگا جوندے اساتی تاس پوشلی پا خبر باندی فرمائی ما خلق اللہ ذالکا ندے پیدا کڑی اللہ رب العالمین دا غمذکور اللہ بالحق مگر پا حق باندی تا عباس اللہ ندے پیدا کری دا خو اللہ دا یو فائدے دا پارا پیدا کری او آغا فائدہ دادا چی دا تاس اندن سمر کلینڈر رواخ لے دا خپل حسابون کتابون کوئی نو دا طول حساب کتاب چکم راغلے دے دا ام پا دے بنیاد باندی راغلے دے تاس پوشلی پا خبر باندی تاسو چی دا موسمیاتو دا اندازے لگوئی دا دا میٹرالوجی دا علم چکم تاسو کوئی علاقہ او رئی کانا دا موسمیات چی سبالا باران شتا دے کنیشتا دے دا اندازے چی تاسو لگوئی دا پسی حساب سر لگوئی دا تاسو دا نور دا حرارت دا بخارات موجودگی او دا ہواگان و رخ دا دری خبری تاس پوشلے بخبر باندے
نو د نور حرارت د بخارات موجودگی او د هواګانو رخ په دې دریو سيزونه چې دا تاسو دریو واړه کله راوځي کوي نو تاسو وایره د هواګانو رخ چې کم دی نو هغه را روان دی د بحیر هند طرف نه را روان دی د پاکستان په طرف دی او په پاکستان کې شمالي علاقه جاتو ته را روان دی نو دلته تاسو اندازه لګوي چې دا هوا په دومره رفتار کې روانه ده نو دا به په دریو ورځو کې چې کم دی نو ور ورسیږي د علم د غر خواله نو هلته چې کوم دغه ناست دي نو هغې ورکي چې په دې ایریا کې دغه یخې هواګانې دې بخاراتو له په دریو ورځو کې را رسېدو واله دي اندازه د دې خبرې ده چې درې ورځې بعد به په دې ځای باندې باران وشي امکان د دې خبرې ده قطعي او یقیني نه تاسو پوه شولې په خبره امکان دې وجه دې سره لفظ د چا وي د امکان ورسره وي ښه کله کله خطا شي ډېر کله ترې داسې وشي خطا شي ولې هغه سیلیګانې په دې رخ را روانې وي نو اوس ساینسدان خو د سیلۍ رخ ښودلی شي خو سیلۍ له خو رخ اړولی نه شي سیلۍ له رخ څوک اړی وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وهو الذي يرسل الرياح دا اختیار د چا سره دی الله سره دی دا الله دا سیلیګانې مخکې تېنه باران الله رب العالمین وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته دا خو د الله په اختیار کې ده نو الله دې سیلیګانو نه دا رخ بدل کړي دې طرف ته مځی ښه هغه طرف ته ور واوړئ نو یو حدیث مبارک کې راځي د صحیح مسلم شریف روایت دی فرمایي د وریځ نه یوه پیره چې کم دی نو ګویا کې یو کس آواز واورېدلو چې اسق حدیقة فلان د فلانکي باغ چې کم دی نو هغه خړوب که د هغې بخور په کار دی اله شابه دا سړی وی وی دا وریځ روانه شوه په یو رخ باندې وی زه ورپسې هم شاته ور روان شوم چې لاړه ودرېدل په یو پټي باندې د پاسه یو کاکا دی بلچی ور سره په لاس کې ده اوس وچ خوړ ته چې کم دی نو لګیا دی بند ورته تړي او په دې درمیان کې په اق ځای باندې د هغې وریځ نه باران شروع شو بس د ده مخکې نه بند تړلی اوس خپل پټي ته یې واړولی ما ته نه تپوس شو ته فلانکې ته ما څنګه پېژنې ما وریځ نه غیبي آواز ته نوم مې واورېدلو مسلمان څه کار کې الله رب العالمین وریځ ته حکم وکړو هواګانو ته یې حکم وکړو اوسې دا وریځ د فلانکي هغه پټی چې کم دی نو هغه پرې اوبخور کړي بیا هغه وي زما خو څه داسې خاص عمل مې نشته دی خو فصل چې مې کم وشي درې حصې یې کم یو حصه خپل ضرورت کې راولم یو حصه فقرا او مساکینو له ورکم یو حصه د تخم دپاره کېدم بدر دپاره کېدم نو هغه صاحب پوه شو چې اوهو دا د فقراو د مساکینو برخه ته کېنو الله رب العالمین خصوصي تا دپاره وی آی پی پروتوکول کې وریځ راولېږله او حکم یې ورته وکړو چې اسق حدیقة فلان نو دا الله رب العالمین دا هواګانې اړی راړی ښه نو دغه علم چې کوم دی که نه دا علم د موسمیاتو الله رب العالمین ورکړی دی نو فرمایي ښه ما خلق الله ذلك الا بالحق يفصل الايات لقوم يعلمون ان في اختلاف الليل والنهار بشك پاغه بدلون د شپو کې او د شپې کې او د ورځې کې اختلاف د لیل او د نهار ورځ لاړ شي او شپه راشي او شپه لاړ شي ورځ راشي نو تلل او راتلل د ورځ او د شپو یا اختلاف نه مراد چې کم دی نو ګویا کې کم من دی کم من په اعتبار د کم سره مقدار ورځې اوږدې شي شپې لنډې شي شپې اوږدې شي او ورځې څه شي تاسو به وایئ چې دا ورځې څنګه اوږدېږي نو ګورئ دا ځمکه هم چې کم دی نو په هغه خپله دایره کې دغه کوي ګردش کوي او دا نور هم په خپله دایره کې ګردش کوي تاسو پوه شولې په خبره باندې که نه نو کله چې دا ځمکه په خپله دایره کې د نور ته ورنږدې کیږي نو ورځې اوږدېږي ځکه د رڼا زیاته برخه او حصه په کره ارض باندې پریوزي او چې کله ته نه دا لرې کیږي نو د رڼا کمه حصه دا په کره ارض باندې پریوزي نو د ورځې مقدار وړوکی شي ورځ زر ختمه شي شپه زر راشي نو شپه څه شي اوږده شي دا عموما په جمی کې نو دا ولې ځکه چې څومره انور لري شو نو رڼا هم دلته کمه شوله حرارت هم کم شو نو چې حرارت کم شو نو په کره ارض باندې به څه راځي یخني به راځي تاسو په خبره باندې ورسېدلئ نو دا د ورځو لنډوالی اوږدوالی ان فی اختلاف الليل والنهار کما وکیفا کله کله د کیفیت په اعتبار سره شي نو څه مطلب ورځې چې کم دی نو ګویا کې ګرمي او ورځې یخي کیفیت ته هغې بدل شي دا
تاسو پوه شلی په خبره باندې کنه. نو په دې ټولو کې وما خلق الله هغه څه چې پیدا کړي دي الله رب العالمین فی السماوات په اسمانونو کې ولاړ دی په ځمکه کې له آیات خامخا نشانې د عبرت دي لقوم د هغې قوم دپاره یتقون چې هغه یریږي د الله رب العالمین نه ځان بچ کوي د کفر او د شرک او د معاصی او د فواحشو نه. ښه صرف د دوی دپاره ولې دي؟ نو دا د قبیلې د هدل للمتقین نه به تاسو ویلي ښه لأنهم هم المنتفعون بها خصوا بالذكر جلالين شريف مويلة جلالين كتدا نقطة يادة خصوا بالذكر لأنهم هم المنتفعون بها دا دي التخصيص بذكر كذا كوشو چي أصل نفت ندي أخلي نور كو دا نور خلق پا كم لك سوچو اوكي دا غي دا پارا پا كم زي دا عبرت شتا دي خان خو آغي تينا فايدة ناخلي و دي تينا سواخستلا فايدة ترين نواخستلا شعباس خان نفرمائي ان الذين بشك هاغ خلق لا يرجون لقاءنا چاغي عقيده نلري تم نلري يقين نلري لقاءنا ذا لقاء زمونغا داغي په بعث بعد الموت باندې يقين او عقيده نشته دي اغي مړه جنم دغه ژوند نور بیا نور اسم رستو نشته دي. نو ورضوا بالحياه الدنيا وغي راضي شوي وي خالص په ژوند د دنیا باندې اغي وي چې ژوندم دغه ژوند د دنیا دي چې خدي تیر کو دو خدي تیر کو چې بد دي تیر کو نو بد دي تیر کو روست بیا نور اسم نشته ده. واطمئنوا بها ودي مطمئن شوي په دغه ژوند د دنیا باندې والذين هم عن آياتنا غافلون او هاغه خلق چې دوی هغي زمونږ د آیاتونو نه غفلت کوونکي اولایک دغه کسان مأواهم النار ټکانه د هغي جهنم دي بما كانوا يكسبون په سبب د هغه سره چې ودي چې کسب کولو یې شرك ومعاصي. ان الذين امنوا وعملوا الصالحات بشك ها خلق چې ایمان راوړی دی وعملوا الصالحات او عمل صالح کړی دی يهديهم ربهم بايمانهم نو هدایت به وکړي دوی ته ربهم رب د دوی هدایت نه مراد دلته ایصال الی المطلوب دی الله به اورسی دی لرا بايمانهم په سبب د ایمان د دوی سره څه سیس ته به اورسی ما ته وګوره يهديهم الجنه څه ته به اورسی جنت ته به الله ور اورسی ښه نو دا تاسو به پکې چې کوم دی نو دا مفعول به به پکې مقدر را اوباسئ ځکه وروسته ورسره بیا ترجمه دا دغه ورسره تړلی شوی دی آیت تجري من تحتهم الانهار بهیږي به من تحتهم لاندې د دوی نه په دقې جنتونو کې د دوی نه لاندې به څه بهیږي الانهار نهرونه من تحتهم من تحت اشجار جنتهم د دوی د دې جنت د ونو د لاندې به څه بهیږي ولې به بهیږي تاسو پوه شلی په خبره باندې که نه یا د دوی د تختونو د لاندې به چې کوم دی نو د کټ د لاندې د تخت د لاندې به څه بهیږي ښایسته ښایسته ولی به بهیږي نهرونه به بهیږي فی جنات النعیم په هغې جنتونو د نعمتونو کې به دعواهم فیها نو دعا د دې جنت یا نو به وي په دې جنت کې نو ماته وګورئ دا دعوا لکه شکوا دعا یدعو مراد ترې دلته دعا ده ښه تاسو پوه شولئ په خبره باندې کنه ای د بلې دعا ضرورت خو به نه وي کنه ځکه ولکم فیها ما تشتهی انفسکم نو چې په زړه کې دې سه راځي نو هغه به درته الله درکړي نو دعا ته څه ضرورت پاتې شو نو بس دوی خو جنتیان دي په دعا باندې خوله راوړېدلې ده نو چې دوی کله دعا کوي نو دوی به بل څه نه وي سبحانک الله تعالی لویه پاکي ده سبحانک اللهم خدای تعالی ډېره لویه پاکي ده بیا ما ته وګورئ د دوی چې کوم دی نو ګویا کې په زړه کې به راشي چې یاره یو داسې ښه باربیکیو تیکه شوی ګډ وی در باندې مخې ته پروت طالب جان به وي دې منځ کې به حاضر شي دی به وي سبحانک اللهم دا کلمه د تحیر او د تعجب ده ښه تاسو پوه شولئ په خبره باندې که نه ای زړه کې مې غوښتنه څه راغله ډایرکټ په ډایرکټ کسیز حاضر شو نو دوی به د ډېر حیرت د وجنې سبحانک اللهم خدای تعالی ډېره لویه پاکي ده شاباس ښه او وتحیتهم فیها سلام الله فرمایي د دوی په خپل آپس کې تحیه په خیر راغلې یو کس چې د بل کس سره میلاویږي او کوم الفاظ د خولې نه راوباسي دې ته څه ویلې کیږي دې ته تحیه ویلې کیږي مونږ پښتانه وایو ستړی مشي او څوک وایي هلکه په خیر راغلې او څوک ورته خوش آمدید وایي څوک ورته ویلکم وایي کوټې والا ورته ښه راغلاست وایي وشلې په خبره باندې که نه نو د دوی ښه راغلاست د دوی په خیر راغلې د دوی ستړی مشې دا به په خپل آپس کې څه دوه جنتیان چې د یو بل سره میلاو سلام علیکم یا
د دوی تحیه چې الله به دوی مخاطب کوي دوی مترجمه دا ها چې الله به دوی مخاطب کوي نو هغه بسی هغه سلام الله رب العالمین د طرف نه بدیت چې کم دینو گوئے کې او ویلی شي چې ادخلوها بسلام آمنین او یا فرشتی چې کم دینو گوئے کې چې دوی ته کله په خیر راغلی وایي نو تحیتهم دوی چې جنت ته داخلیږي نو د جنت په دروازو باندې به با پروتوکول سټاپ ولاړ وي فرشتې به ولاړې وي تاسو پوه شولې په خبره باندې که نه نو هغه به ورته څه وایي والملائکة یدخلون علیهم من کل باب سلام علیکم نو د فرشتو د دوی سره د میلاوېدلو په وخت کې به چې کم دی نو جمله څه وي سلام نو دا درې واړه دي ښه الله رب العالمین دوی ته په خیر راغلی وایي نو سلام فرشتې دوی ته په خیر راغلی وایي سلام خپل آپس کې خپل منځ کې یو بل ته په خیر راغلی وایي نو څه به وایي سلام وآخر دعواهم ان الحمد لله رب العالمين او ما ته وګوره دې وجې نه علما کرامو لیکلي دي ښه کم کور کې چې خلق د داخلېدو په وخت کې السلام علیکم وایي د دغې کور دا خلق به داسې د خوشحالۍ ژوند تیری لکه د جنتیانو غوندې تاسو پوه شولې په خبره باندې خپلو کورونو کې د سلام رواج جوړ کړئ ښه زموږ والد صاحب حضرت شیخ صاحب الله دې عمر کې ډېر برکت نصیب کړي دا زموږ د کور د وړو د لویو د ټولو چې کم دی نو دا عادت دی ښه ماشوم که چې خبرې لا غزده کې کور ته را دننه کېږي خامخا به دې سلام ورچي نو دې سره کور کې الله رب العالمین د هر قسم تکالیفونه مصائبونه خفګانونه جنګونو جګړونه د هغې نه الله سلامتیا نصیب کوي سلام که چې ماشوم را دننه شي السلام علیکم کېدی شي هغه کور کې پریان وي الله د دې کچ ماشوم به چې د السلام علیکم د برکت اوسغلی کېدی شي دغه کور باندې څه مصیبت را روان وي سپینګیری بابا را دننه شو د سپینو ډکو نه الله له حیا ورځي دې کور ته را دننه شو السلام علیکم دا د قرآن حکم هم دی که نه یا ایها الذین لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتى تستأذنوا وتسلموا على اهلها کور ته چې دننه کېږي نو سلام خامخا ورچو بسلام مه ور دننه کېږي فاذا دخلتم بیوتا فسلموا على انفسکم تحیه من عند الله الله د طرف نه سلام دی مبارکة طیبه برکت او پاکیزه خبره ده فرمایي ښه وتحیتهم فیها سلام واخر دعواهم او اخرنی دعا د دوی هغه به دای ان الحمد لله رب العالمین ټول ثنا صفت هغې الله رب العالمین هغې الله لره دی چې هغه رب دی د عالمینو د دوی اخرنی خبره چې دا ټول ناز و نعم دا اویني او د الله د طرف نه سلام پی ورواچولی شي د فرشتو د طرف نه سلام پی ورواچولی شي خپل آپس کې په یو بل باندې سلام ورواچی نو دوی به د کلمات تشکر په شکل کې وفرمایي چې و آخر چې ان الحمد لله رب العالمین تاسو پوه شولئ د تفاؤلن تفاؤلن علما کرام چې کوم دی نو ګوایي کې هغه وایي وایي کله چې د نیک مجلس اختتام کوئ نو داسې به کوایي چې و آخر دعوانا ان الحمد لله رب ده کدا د اهل جنت سره یو قسم تفاؤل دی مشابهت دی ورسره خدای مونږ ته او دا د الله ډیر لوی فضل او احسان دی مونږ او تاسو د علما طلبا د عالمات طالبات چې په کوم محفل کې شرکت کو نو د هغې محفل اکثریت چې کم دی نو اختتام په و آخر دعوانا باندې کیږي نو مونږ الله په دنیا کې هم په جنتي محفلونو کې ساتي او په آخرت کې به هم دا خو مونږ تفاؤل کوو الله دې اوکي دقه شانتې چې په آخرت کې هم زمونږ دقسې محفل الله نصیب کړي چې و آخر دعواهم ان الحمد لله رب العالمين دعاوك سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك.